رحمان اللہ گربز پرون د خپل ونڈے کیریئر اوم سینچری د ساؤت افریقہ خلاف اوخلا اور افغانستان نمنے دا سکیلاڑی جوڑ سو چې د ساؤت افریقہ خلاف سینچری په ونڈے کیریئر کې رجسٹر کا. رحمان اللہ گربز د افغانستان د پاره یو ډیر ښه کیلاڑی دے او ورسره ورسره یو ډیر لکی کیلاڑی هم د افغانستان د پاره دے. ځکه افغانستان آغا دو کم صرف یسر ټول میچونه گٹلی دی په کم کې چې رحمان اللہ گربز 500 نه زیات رنزونه کړی دی. افغانستان هغه ټول میچونه ګټلی دی په کم کې چې رحمان الله گربز سینچری وهلې ده. افغانستان د پاره یو ډیر لکی کیلاړی دی. افغانستان د پاره یو ډیر اهم کیلاړی دی رحمان الله گربز، ځکه د چې په کم میچ کې هم سکور کړی دی هغه میچ افغانستان ګټلې دی. جی دین علاوه کچری مونږ د رحمان الله گربز په ونډه کیریئر باندې خبرو کو چې تر اوسه د سومرہ میچ کړی دی، په هغه میچ کې د سومرہ سکور دی، سټرایک ریټ سومرہ دی، ایوریج سومرہ دی. مکمل تفصیلات در سره په دی ویډیو کې شریکومه. خو د رحمان الله گربز غونته بل بیټسمین چې کوم دی هغه افغانستان ته ډیر پګرانه باندې به ملاویږي، ځکه رحمان الله گربز په ٹی 20 فارمیټ کې هم د افغانستان د پاره یو ډیر اهم رول لري اور ورسره ورسره په ونډه فارمیټ کې هم هغه خپل لوها چې کوم دا منو کړی دا، ځکه وو سنچریان د په ونډه کیریئر کې رجسٹرډ کړی دی، وو سنچریان د وهلی دی اور نور هم سه اهم پرفارمنسز د وکټ کیپینګ په دغه کې هم ور کړی دی، د وکټ شاله هم دغه پرفارمنسز ور کړی دی. جی راځو کوم ګورو رحمان الله گربز تر اوسه پورې ونډه میچونه چې کوم دی 2 سلویخ میچونه کړی دی. جی په دواړو 2 سلویخ میچونو کې په ټولو میچونو کې د بیټینګ کړی دی چې 1522 رنزونه د جوړ کړی دی په 2 سلویخ میچونو کې 1522 رنزونه، اور دا 1522 رنزونه د په 1710 بالونو باندې جوړ کړی دی، مطلب یو ډیر ښه سټرایک ریټ سره دا سکور کړی دی. یو سل یو 500 چې کوم دی د په ونډه فارمیټ کې هایي سکور دی، یو سل یو 500. دینا علاوه ایوریج چې کوم دی د 8.5 ایوریج دی، مطلب په هر میچ کې دی 8.5 رنز خامخا کوي د افغانستان دپاره. 8.5 کوم دی دا د ایوریج سکور دی. جی سټرایک ریټ چې کوم دی 8.8 سټرایک ریټ لري دی په ون ډے فارمیټ کې. 8.8 سټرایک ریټ چې کوم دی دا یو ډیر ښه سټرایک ریټ دی، مطلب دی چې سل بالا په ون ډے کې وخی نو پاغه دی 8.8 رنزونه جوړی. جی په سل بالونو باندې 8.8 رنزونه، دا 8.8 سټرایک ریټ مطلب دا رې کوز دی یو کلاړی او یا سټرایک ریټ نو دی مطلب دا چې دی په سل بالونو باندې او یا رنزونه جوړی. کدا یو کلاړی یو سل شل سټرایک ریټ نو دی مطلب دا چې دی په سل بالونو باندې یو سل شل رنزونه جوړی. دا سټرایک ریټ مطلب په آسان الفاظو کې دار جی نو د 8.8 سټرایک ریټ ته په سل بالونو باندې دی 8.8 رنزونه ډیر په آسانه باندې جوړی دی. ل سټرایک ریټ ویل شي نټ اوټ چې کوم دی په 2 سلویخ میچونو کې دی صرف یو ځل نټ اوټ پاتې شوی دی. یو سل شپږ سلویخ د چوکی دی په 2 سلویخ میچونو کې، او شپږ 500 د شپږیزی دی په 2 سلویخ میچونو کې. جی دینا علاوه په زیرو باندې دی 2 ځل اوټ شوی په 2 سلویخ میچونو کې، په زیرو باندې 2 ځله اوټ شوی دی. 2 سلویخ میچونو کې 15 د 50 دی او 9 د سینچریان دی. عموما د بیټسمینانو 50 زیاتې وي اور سینچریان یې کمی وي، خو د سینچریان زیاتې دي او 50 یې کمی دي، مطلب سلیزی چې کوم دی د 9 ځله وخلی دي او 500 رنزونه چې کوم دی د 15 ځله کړی دی په ونډه فارمیټ کې. جی نو دا د رحمان الله گربز مکمل کیریئر تر اوسه پورې 2 سلویخ میچونو پورې د ونډه فارمیټ دا مکمل کیریئر و. جی د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.